نفسم ظالم است. در پیش ما آورد به دستم تسلیم کرد. من چطور نمیگیرم؟ میگیرم. من در امر بالمعروف زنگ میزنم سیاسرا را شما چرا نمیکشین؟ باز ما را 2 نفر گرفت از دست امی زنکه گرفت کش کرد داخل اتاق بود. من از پاس بودم. 11 بجه شب باز کالای تواس کو نتیجهش هم میبینیم که خدای پاک چی نتیجه رو تو نشان میده. 11 شب بعدم پرواز دست میگیره خیر. ما گفت بخشی کار دارم ملا کار دارم. ما گفت از این $10,000 2 برابر د ازره ما د ملا دادم. و دغه اوبه به اخلی دا په 1 کورو مخې ته بشین ده. ای پس پشت ما رو سر ما دور داد. 41 دفعه الله اکبر گفت سر ما. پس روی ما رو دور داد گفت در دل شما شک است. من نمیکنم این کارم. ما گفتم که نیست در دل ما شک. او دغه کاټن قاچی کړی و دا به تاو کړی و او هغه کې په تار منی ډیر سخت تاو کړی و. 2 تا خانم و فامیل چادریدار رو داخل خانه شدم که یک گلاس آب بده. د کابل ښار د 11مې امنیتي حوزې منصوبینو 2 هغه ښځې نیولې دي چې د فعال ویلو او خیرات غوښتلو په پلمه یې د یوه کور څخه 13,000 امریکایي ډالر غلا کړي وو. دا پیښه د کابل ښار په یو استوګنیز کور کې رامنځته شوې چې د سیمې اوسېدونکي یې حیران کړي دي. د امنیتي چارواکو په وینا نیول شوو ښځو یو ځانګړی تکتیک درلود. دوی به د خلکو کورونو ته د خیرات غوښتلو په پلمه ورتللې او وروسته به یې د فعال ویلو وړاندیز کاوه. د دې چل له لارې به یې د کورنیو له ښځو څخه پیسې اخیستلې. په دې ځانګړې پیښه کې 2 ښځو د یوې کورنۍ کور ته ورغلي او د کورنۍ ښځې ته یې ویلي چې هغه پیسې لري او په دغو پیسو جادو شوی دی. دوی ادعا کړې چې همدا جادو د دې لامل شوی چې نوموړې ښځه سفر نشي کولی په داسې حال کې چې خاوند یې په بهر کې دی. نیول شوې ښځه چې څه ډول یې د یادې ښځې څخه $13,000 وړي دي داسې کیسه کوي. جوگی است قسمش گدایگری است. ما گدایی میکنیم. امروز روز نموکوچه هم رفتیم در گدایی رفتیم. خود دختر ما را دست ما کش کرد در داخلی خانه برد دروازه را قلف کرد. پدرش گفت که در علمی بالمعروف من زنگ میزنم. باز خود دختر ما را در دیگه اتاق قلف کرد. گفت پدر اونا رفته اونا نیست به خانه. خودش رفت پیسه را آورد در قاطی بالیش توش از قاطی بالیش پیسه را آورد. در قاطی بالیش بود در قاطی کالاش بود. این انسان نفس ظالمی میکنه. این خود دختر گفت که از زمین زیاد نه در پیش از زمین ها شاهد هم بود. موجه قدیمه خیلی قصه کرد دختر. گفت خودم تو را بردم خودم پیسه را پیش دا آوردم. گفت از زیاد من در ملا مصرف کردیم 10 برابر از را. گفت من در ملا دادم من مشکل دارم در سفر دادم. خودش آورد برادر. نفس ظالمی میکنه انسان میگیره. نفسم ظالم است. در پیش ما آورد به دستم تسلیم کرد. من چطور نمیگیرم؟ میگیرم. من دستش گرفت دست خودم گرفت. آن دختر بیار من کدیمه روی بروی بشنان که حقیقت از را سری از زبانم. گفت بیا خاله داخلی خانه. بیادرزاده از کلی مشکلی از را قصه کرد. بیادرزادهش یک دختری 15 ساله. گفتم می عموی می تو است کلی را قصه کرد. بازو گفت که من 10 برابری پیسه گفت در ملا دادیم یک کسی باشه که گفت من پیدا کنه که من سفر برم. باز ما گفتم تو بری من پیسه بیار. نگفتم که این $1 رو بیار. باز رفت دقات من موقع ندیدم دقات کالا آورد. دقات کالاش ما لازم دختر پرسان کنیم. دقات 3-4 جوره کالا مان. ما که پیسه رو دیدم زیاد ما داشتم گرفتم برادر جان. در من عمیقا گفت که پیسه رو آورد. گفت $79,000 ما طلای خود سودا کردیم. گفت $9,000 شوری مرای کده. به خدا به قرآن 13,000 نبود. این من تمامی 1,000-2,000 از اون مهم نیست برادر جان. 10,500 روپه بود در پیش من خودش آورد و نمو اقرار کرد. گفت $9,000 گفت پیسه شویم که جمع کردیم. باقیش گفت طلای خود سودا کردیم. خودش گفت مالک اقرار کردم که دقات کالا گرفته آورد. من گفتم برای من پیسه بیار. هدف من 2,000 3,000 از 1,000 بود نبود که کلی خانه ای تا بیار. او که پیسه را آورد پیسه شیرینی میکنه برادر جان. نفس انسان ظالم است. شیطان در سر انسان میشینه. یعنی من روز 2 ساعت 1 ساعت اشار من گدایی میکنم. من سرای جمع میشینم. بوته به نام خودم 10 روپه پیسه پیدا میکنم. موقع پیسه را که آورد من در زندگی ندیده بودم. ما گرفتم برادر. از اونجا رفتیم تا کوته سنگی بلد نبودیم. موتروان گفتم یک شفاخانه خوب ببر. از اون ما را شفاخانه کم بوده در کارتینا. اونجا رفتیم پس آمدیم موتروان سر ما شک کرد. در هتل که رفتیم ما طالبا رو دیدیم ترس خوردیم. باز ما موتروان گفتیم که ما را چارای شهید ببر. خانه ما هم نبود موتروان دیدیم که شک سر ما. باز در خانه همین مردکی که بود در بانه آو که ما گفتیم مسافر هستیم در ما آو بودی.
در خانه همی داخل شدیم، یک موتروان که رفت ما پس برآمدیم از اونجا. له دې سره یو بله ښځه هم ملګرې وه چې یوه اندازه پیسې دې ښځې ته هم ورکړې چې وروسته له سیمې څخه تښتېدلې او بیا یې پیسې د کندوز ولایت ته ووړې دي. ددان دروازه شدیم، باز همی دختر آمد گفت سر آو چرا ششتین؟ از دست همی زنکه کش کرد داخل اتاق برد. گفت من ملا کار دارم، من بخشی کار دارم. من گفت 4 سال میشه شویم در خارج از چه زحمت میکشه، ایرا زار میخوره پدرشه. باز پدرش گفت که زنا چیکاره است که شما آوردین؟ پرده را کشید. ما ترس خوردیم، گفتیم چرا پرده را میکشه؟ حالش تو را پدری من بینه. باز گفت که من مشکل دارم، من از بیخی پدر مادر بیخی بیزار هستم. ما کدی بچه عروسی کردیم، نامزادی کردیم، اما بچه را ندیدیم. من در قصه پیسه هیچ چیزی دینا نیستم. من میخوایم که برم پیش شوهر خود باشم. باز گفت که با پیسه دارم، کدی یک زنی بیادرم خبردار هستم. باز پدرش گفت که من در امر بالمعروف زنگ میزنم، سیاسرا را شما چرا نمیکشین؟ باز ما را 2 نفر گرفت، از دست همی زنکه گرفت، کش کرد داخل اتاق برد. من از پس بودم. باز منم گفت که زود بیا. 6 قدمی زنکه گوشه گپ میزد. باز آقاش گفت که چی؟ برو. در پدر گفت زنی بیادرش گفت که تو برو پیشی از او بوشی، پدرم بوشی، بگو که سیاسرا رفته. امی چبلقای ما را گرفته داخل تر کدام صندوقک در دالیز بود، داخل از او پود کرد. باز گفت که پیسه ما در بالشت است، ما پیسه ما میارم. امیره تو که میبریم ببر، بلای ما در پشت پیسه. ما در پیسه ضرورت ندارم. از چند دفعه که پیسه پیدا کردم شویم رای میکنه، ایش پدر و مادرم زار میخوره. همین پدر که مادرش کردی دختر مخلص سر همی خانوالاش کلان بود. این پیسه را خودش در دست ازی داد، انسان است دیگه. در دست همی دختر داد، خودش آورده داد، اکادمی گوشه که گم میزد، موج به ما شد، نمیفهم چی کرد. این پیسه را بازی انسان است دیگه، در راه شیطان میره پیسه را گرفت. حالی ما صحیح است که ما دوز هستیم، صحیح است که ما جرم به گردن گرفتیم بیادر، ولی از کاغذش، ولی از کارتونش، ولی از هیچ چیزش خبر نبودیم. اگر اون وقتی که او سند و ثبوت که به کامرا گرفته میشد، اون وقت چرا این پیسه را خودش نمیگرفت بیادر؟ از او کارتن مارتن هیچ چیزاش خبر نبود. مخلص همی زن کده، همی دختر قسطه میکرد. یک بیادرش پیش روی ددان دروازه کلام بود، روز جمعه بود. اینا گفت این بیادری ما است. این بیادری ما است. بیادرش هم جرپرسانی کرد، گفت بیچاره مسافر است، من چای دادم، نان دادم. این قصه زندگی خودش کرد. ما گفت بخشی کار دارم، ملا کار دارم. ما گفت از این $10,000 2 برابر در ما در ملا دادیم، در بخشی ها دادیم. خودش گفت بیادر. د دغه کورنۍ څخه یادو غلو ښځو چې پیسې وړي دي او څه ډول یاد کور ته ورغلي د پیښې کیسه داسې کوي. ساعت 11 بجه روز خودم در خانه موجود ششتگی که امرای بچه‌ام امرای در خانمم کوچه زده شد. 2 تا خانم و فامیل و چادریدار رو داخل خانه شدن که یک گلاس آب بده. وقتی که سونای ما آب میتشن میگه ما فالبین هستیم، فال میبینیم. اگر فال تا نمیبینی این سونای میگه فال ما ببینه. دخترکم در روی برنده کتش بیادرزادهش استاد است. این رونده خارج است که شوارش در خارج است. میگه باش که اگه این فال ما رو ببینه که می رفتن ما میشه یا نمیشه، یا هم پایین میشه و از زیر چیلای انگور میارشن داخل خانه که این فال ما رو ببینه که فال ما رفاوی رفتن ما میشه یا نمیشه. گفتم بله رفتن تو میشه، شوهر تو رفاوی را ایتالیا است. تا این اندازه میابره شیطان بودن که از کجای آدرس گرفتن. رفتنت میشه. مگم تو پیسه داری پیشت؟ دست شدیده قف دست شوره که قف دست تو دلار نشان میده. تو پیشت تو پیسه داری، سر پیسه جادو شده. و جادو رو از خودگی پدرت کردگیست. دیگه تو پیسه تو چقدر پیسه داری؟ این به عقل طرفش میکنه که ما $10,000 طلاوی ما فروختیم، $3,000 هم شوهرم روان کرده، $13,000. گفتم تیز پیسه ده بیار که سر پیسه جادو شده که ما برای فامیلی قصیده پخته کنیم، جادوی تو رو خلاص کنیم. مادرش خودش فامیلی سونه دومیم پیسه رو در بالا یه در بابین خانه شتگی یه رفامیلی رو از سقیده از یا رفامیلی رو رفته به چی بوده که خود دخترکم قاری قرآن، حافظ قرآن طرف ینگی خود میکنه که برو پیسه رو بیار. پیسه رو بیار. مادرش میگه پیسه رو چی میکنه؟ میگه تو برو مادر تو گپ نزن رفامی بانک پیسه رو بیاره. اینا میگه که مادر تا بکش بیرون که قصیده مام نمیشه.
مادرت از خانه خارج کو، از خانه خارج کو. مادرش از خانه میکشه، سونه خدا ینگی خدا میگه که برو پیسه را بیار. پیسه را که میارن ده فامیلی بچم طرفش میکنه که چی میکنی؟ گفته برو تو را غرض نیست، تو را غرض نیست. پیسه را میگیرن ده میارن ده بابین خانه. ده بابین خانه گفته برو یک جور کالایتم بیار، چادرتم بار، یک نشانی هم از شوهرت ده هست خانه. یعنی گفته یک بوتل عطر ده پدرم رایی کرده، برو عطرم بیار. دخترم میاد و فامیلی انواری مرا واس میکنه. هر کس برای خود و فامیلی انواری داره. ما تو چی میکنی؟ گفتم عطر ناصر میبرم. ما گفتم با پدر نداد، برو را پشت عطر نگرد و بکش یارم ده که جوگی زدن سم. ما تا فکر از اینکه 500,000 پیاز یار نبره دیگه، از دلارا خبر ندارم که وقت خدمت کرده پیش آورده. یک جور کالایت که ما عطر ندادم، یک جور کالایت که چادر تو که چی بیار رو فهمیدی و یک تا کارتن پاکم بیار. کارتنم خود از یا میبره، کارتن بگیره دموری از یا قیچی میکنه. گفته یک ذره پخته پاکم بیار، پخترم خود از اینا میبره. خود از اینا پخته و فهمیدی چی را میبره. گرفته در کالایش بسته میکنه که یه سونیم سعی میکنه. گفته چی سیل میکنی؟ قرآن شریف بوده اوجه، سر قرآن شریف دست خدا مانده که ما با این قرآن را فهمیدی پیسه شما را کدام ورقش نمیورداریم، ما قصیده خدا پخته میکنیم. خب خلاصه 2 دفعه دوری از یا میپیچانه. دفعه سوم یارو میگه روی به قبله بشینه، یک الحمد 3 قل والله بخوانی، در یخنایتان کف کنی. یک الحمد 3 قل والله رو سر از یا میخوانه و پیسگه که از یا رو فهمیدی میورداره و کاغذای کارتن که سر خود از یا آورده میره که پخته بسته میکنه در کالایش. 4 گوتکتار هم بسته میکنه که در 1 ساعت اینا واس کردن نتانه. و طرفش میکنه و فهمیدی که ما که از خانه بیرون شدیم، تو و فهمیدی یک کاسه هوا میگیری میری در پشت 41 خانه و هوا چتکه پاش میتی و کس گپ نمیزنی. 11 بجه شب باز و کالای تواس کو، نتیجهش هم میبینی که خدای پاک چی نتیجه رو تو نشان میده. 11 شب بعدم پرواز دست میگی بخیر. هغه ښځه چې پیسې ورڅخه غوښتي او ورته ویلي وي چې ستا سفر کیږي او خاوند یې بهر کې دی او څه ډول یې پیسې ورڅخه وړي دي، قضیه داسې بیانوي. آمدن تق زدن گفتن بر ما بتین او به خاطر او که باز کردیم دروازه را. بعد از او که او خورد گفت ما فال میبینیم. فال میبینیم. به خاطر فال دیدن داخل خانه آمدن 6 تن فال دیدن از 2 دانه خانم برادر ما. بعد از او مک آمدم فال ما که گفت دست پیش کو دست من پیش کن فال دیدک دیگه. بعضی گپا را گفت که شوهرت نامشی از دی خارج از کشور است که تو رفتی کارایت نشد، سر تو تاویز است، ما بر تو کارایت جور میکنیم، کالا بیار عطر بیار که تاویزت ما بکشیم دیگه. واره که آوردم. بعد از اون مرا گفت که پیسه در قف دست تو دیده میشه که پیسه داری. من گفتم پیسه من ندارم، از من طلاوای هستم، پیسه طلاوای. گفت نه بدون پیسه طلاوای دیگه پیسه هم بر شوهرت روان کرد. گفت ما هست روان کرده قدر زیاد نگفت اون پیسه های بیار ما برای دم اندازیم که به کارهایت استفاده شد که تو بری بخیر. من باور نکنم. گفتم نه نیست پیسه. گفت قرآن شریف در خانه دارین؟ گفتم ما داریم. گفت برو قرآن شریف بیار. قرآن شریف که آوردم دست سر قرآن شریف من گفت بمی قرآن که ما به تو دغلبازی نمیکنم، پیشوری چشمت پیسه تا دم اندازم پس میتمته. این وقتی که ما دیدم که سر قرآن دست خمون پیسه ما آوردم گرفت تک در تار و پخته و یا تو داد کل چیز از پیش خود ما خواست، کاغذ پخته تار در یا تو داد. مرا گفت پشت تا دور بته الله اکبر بگو 41 دفعه ما دم اندازم. این ما و زن بیادرم پشت ما را دور دادیم. زن بیادرم گفت من چرا دور بتون؟ گفت خب پیسه عزیز. گفت نه که دور نمیدی خیمانه میکنیم. این پس پشت ما را سر ما دور داد 41 دفعه الله اکبر گفت سر ما. پس روی ما را دور داد گفت در دل شما شک است، من نمیکنم این کارم. ما گفتم نیست در دل ما شک. پس قرآن شریف گرفت قسم کرد که این پیسه تان اینجا پیشوری چشمتان است، صرف ما دم اندازم که 11 روز کارای ازی شود. من خنده کردم گفتم 11 روز میشه؟ گفت چطور نمیشه؟ پس پشت ما رو سر ما دور داد با 41 دفعه سر ما الله اکبر گفت کلمه تانه بخونه. بازی پیسه را گرفت دستن بیادرم داد گفت ببر راستی را در ناری ببان قفل کو کلیش گرفته بیا. این کلیش گرفته آمده گفته که 11 بجه شب واز میکنی، پیش از 11 بجه شب کو کنی دستای تو شخ میمونه. 11 بجه شب در نوک چادرم کلی را گری کرد، یک کاسه آب برام داد، امرای کاغذ دمای بنزو بوده که سنگ گفیره در 41 خانه بگرد باز پرتو پس بیام تو راز دراز دمام داره امام کو برای از یتر استفاده کو.
ایما 41 خانه را که گشتم آمدم هم تو که کسی گپ نزن در امام در آمدم امام که کردم که بر آمدم سونو زن بیادرم کردم گفتم پیسه ما بردن گفت نه گپ نزن گفتم نه بردن ای که رفتم کالا را که انوری واکم کالا را واکم که پیسه میسه نیست پیسه ما بردن باز اونجا مادرم بیادرم کلی خبر شد رفتیم حوزه یعنی تا حال را که امروز پیدا شد د کابل ښار د 11مې حوزې منصوبونو د پیچلو عملیاتو په ترڅ کې دا دواړه ښځې ونیولې چې په تړاو یې د 11مې حوزې امیر داسې وایي تقریبا 15 ورځې مخکې دا حاجي صاحب دلته راغی ما ته چې دغسې یو دوه ښځې وې چادري کې د مونږ کور ته راغللې او دوی دا خبره کوله چې مونږ پال ګورو او د تا قسمت سره کوم د پال په هغه منې له دغو ښځو نه یې پوښتنه کړې وه چې موږ د تاسو پال ګورو او بیا چې د دوی لاس یې کتلی دوی ته ویلي وه چې د تاسو په پیسو منې سحر او جادو سوی ده بیا چې کله د ښځه تللې وه دغه خپلې پیسې او 2 جوړه کالي یې دا یې تاو کړې ول یو یې کارټن ورته نه غوښتی و او دغه کارټن یې قاچي قاچي کړی و دا بیا تاو کړی و او په هغه کې په تار منې ډېر سخت یې تاو کړی و او دغه کومې پیسې چې وې دغه یې راغیستې وې په خپل جب کې دوه ښځې چې ورغلې د یوې ښځې خپل جب کې تېر نه اچولې وې او دا کاغذونه یې داسې ورته ویښول ورته ویل بیا یو جام اوبه هم ترې نه راغوښتې وې چې دا هم راوړئ او دوی قبله منې کېنولې ول دوی ته ویلې چې تاسې شاته به نه ګورئ او الحمدلله او قل والله به تاسې وایئ او دا کومه قصیده زه په باندې پخوم نو چې کله دوی من دا ورته ویل چې موږ قصیده پخوو او شاته به نه ګورئ نو مخ قبلې ته به تاسې خپله دغه الحمدلله او 3 کرت قل والله او دا به په ګریوان کې چف کوئ خو دغه اوبه به اخلئ دا به په 140 کورو مخې ته به شین دی خو له دغو نه دا پیسې انداز پیسې تښتولې او همداسې وتې ویلې خو په دې کې د هغه حاجي صاحب دوی مانځه ته راغلی ول سلر زمنو چې بیرته کور ته تلل لمسی ورته راغلی و چې دغسې کار وسو د امانه مې پیسې تقریبا 10000 روپۍ او 500 یورو دا یې وتښتولې نو هغه حاجي صاحب دا وطن حوزې ته تشریف راوړو او دلته یې عارض سو هغه زیاتوي چې یادو ښځو د یاد کور د پیسو له غلا وروسته 10000 ډالر چیرې وړي د کابل ښار د 11مې حوزې امیر سلام پرست ته وویل بیا هم هلته په یو کور کې و او دغه جوګیان دي دغه هغسې کوي سوال کوي نو چې کله هلته د شپې بیا دغه کور والا ښځې هم بوتللې او پولیسي زنانه هم موږ سره وې او دوی هم راسره نو چې په دې کور هم چاپه ووهله بیا دغه ښځو خپله دغه ښځې وپېژندلې چې دغه ښځه دغه دواړه دغه ښځې د موږ کور ته راغلې وې او دغه هغه کړې بیا هم چې کله راوستې حوزه کې دوی خپله په خپله خوله منې خپله رضایت منې دا اقرار یې وکړه هغه ثبوتونه موږ ورته پیش کړل چې دغه ځای ته تللې وې هغه کمره کې چې راغلې وې له کمرې له لارې نه چې کوم ډالر دې مات کړی ول هغه هم ورته پیش کړي په دغه ځای کې تا دغه ډالر مات کړی ول نو بیا دوی خپله هغه شی ومنل دوی ویلې چې دا ما اخیستي دي خو ډالر هم هر شی هم ټول موږ سره دي او څه مو ترې هغه کړي دي تسلیم کړي دي او انشاءالله نور هم هغه راوړي او نور به یې دوسیان انشاءالله خپلو ارګانو ته به یې وسپارو په افغانستان کې په ځانګړې توګه په لویو ښارونو کې لکه کابل کې د فال ویلو تعویضونو او نورو خرافاتي کړنو له لارې د خلکو غولول او درغلي یوه پخوانۍ ستونزه ده دا ډول پیښې ډېری وختونه هغه کسان په نښه کوي چې له اقتصادي ستونزو ټولنیزو فشارونو یا شخصي ستونزو سره مخ وي او د حل لارې په لټه کې وي